د اسپیټال یو یو چټه با دغه د خوب سم حرام کړی. نظر بندا دنیا سنگره مکمل جی بس ما د سوچ پم پما د کنه زم ما ته سب نخ کاری جی بس زم چې بس فای پاک د سره تخ کاری کنه زم فای پاک ما د وکړه ټیک شو کنه نظر بدا دنیا بیا وینم چې دنیا سنگره من بعد یو وخت ته دمو چې دا وایان زال ته کولو کوم پلت د دلته پولت وسر شي ما دې دجی ته ما د وې سره پاره کې په خلکو باندې یو شپه کې ماتې په ما هر شپه کې اوس کول ته ماته کړی وای زه به پولیس جوړېږم کله وای په عجیبه جوړېږم ماته په وړه خوله وای دا چې زه به کله ټیک شم وطن بیا ټیک پشه بسم الله الرحمن الرحیم شروع پانامه در رب ذوالجلال چې ډېر بخون کې او مهربانه دی د پروګرام په شروعاتو کې تاسو نظارې وکړئ یو اړختم شینکه بر اړختم پټي غني غاڼې او سونه خواږو په دغه اړخونو کې خو په ساجد کمل باندې به د خپل کلي دا خواږه ډېر زیات راخلېږي ځکه چې د خواږه ډېر زیات پی کشی دی محمد عزیر کمال دواړه ګوردې فیل دیجی او دا کلونو راسه پدې کټ پروتې پلارې سماتا ګوډې مزدوري کوي صاحب نو دلته که زموږ رنځو بیماریم داسې رو راشي چا ساسی دینی او درنې پیسې دینی او درون روزګار دینی نو یقینو که کتره بچی علاج مو کې ځکه دا سړی کمزورې دی او بے وسره ځکه موږ رالو قدرمنو دا علاقه د اوتمانزو ده د ضلع چارسه دی یو کلی دی او ډېر مهم کلی دی دا دا زما کلی دی زه د خپل نوم سره اوتمانځی لیکم دا مو اوتمانځی دی نو د دې بچي خو را باندې چورلټ حق دی چې هغې سپرا شو د سر ته ودرېږي او د دې بچي آواز اوچت کړي زما کاکې زما شاهزاده زما شاهزاده وای ساجد کماله اعوذ بالله من الشیطان بسم الله الرحمن الرحیم پجی دا هو ماشوم چې کله پیدا شو د دوه بیوی د شی دوه غردې بندې هو چون کې ډاکټرانو پینو پېښې کله چې د دوه کال عمر برابر شو نو ډاکټرانو په پېښو د دوه غردې کې پیپم شو دوه غردې د ختمې وي چا ته ډاکټرانو ته چې د بوتا کډنی سنټر په هورتا چلته ما بو ته الته پیو ډاکټرانو کې نه اصل چا سوي د ایمرجنسي کې اپریشن کو دا غردو نه ول بار پېپونه رو وستل ما ته دا وای اپریشن ولې مونږ کو دونی میشت پس په بیا بل اپریشن کوم په 2017 کې په 19 تاریخ په 2019 کې په 7 جنوري باندې مونږ بیا اپریشن شو بیا دویم اپریشن جی په 2021 کې په 14 جنوري باندې شو اوس ډاکټرانو وایي چې جی د علاج مونږ سره نو نشتا اپریشن او پس اپریشن خطرات وایي ساجد کماله چې دا اپریشن 2021 کې شو بیا ډاکټرانو مونږ سره د علاج نشته د سه پوری وي د دې پوری چې د پریشن کې سورې کړي دا یورین بیک وته ویګن هغه 3 غنټې پس مونږ ورکو پاګن د ماشوم موتیا د مونږ باسو او جی ام ماشوم کوم اس 3 غنټې ټیم سیوا شي ماشوم خېټم پړسي کې د تکلیف می خو خاص کر چې په پم ورکو غند د زیات تکلیف د شپې جی چې د شپې زی تاسو ته زوم کن جی په خلکو باندې شپکه مته په ما شپکه ما ته په وړه خوله وای دا چې زه به کله ټیک شم وته بیا ټیک پشه دوی ورکوم ما ته ځنه ټیک یم ما له دوی مرا کا او سکول ته ما ته کړی وای زه به پولیس جوړېږم کله وای په عجیبه جوړېږم
هو بجي وسو كم بچارت ویری چ پکرا جاي کې د علاج کې یو هغه کم اس کم 35 لګ روپیا خرچه راځي او زه دلته جی په 300 روپیا ورځ باندې جاوید پیسي و دکان کې کار کوم دا هم یاران دوستان بازار می کلی می پیجن می خلک نه دا نه می وس نشه چې زنه ماشوم بوزم کراچا ته کنه نو بس دغه می اپیل دی غون ته جی چې دا نشه زه کم اس کم دا ماشوم بوزم و در علاج وکم پیش وی نمبر وای ساجد کمالا زما زی 0313 نمبر دی 0313-99-599 نمبر دی جی زمان نمبر دی 0313-99-599 جی دی خبر کئی محمد عزیر کمال شنم دی محمد عزیر کمال بابا دانو ملی بابا خرش نکی خرشی روالی دا به چی څه تکلیف غځو وای او چی دا ګولځو ها دردونه کوي نو دا دجی چې وی کنه وی د شپې ویډیو تکلیف د شپې ته څه تې شي میتیا دي کې دا به کې ته بدلی کې څه تکلیف ځو او چی در کم ټیم کې ډیر چې په پاله باندې ها دا دجی کوي سو دا په پته تر کې مور ته زیاتره لګي ها نو تکلیف څه ټیم کوي بچي چکه نه پپس منډي بیا ها ژوند په ته ماشوم مرګر سره لوبي کې کنه مرګر دښتا لوګو سره کې کنه نه کې کوم سره ها ته څه بيماري ژوند ته بيماري وي مور ته خو بيمار ته خدا شي خشته يو ته څه بيماري ژوند دا ګورتو دا ګورتو ویزار قربان ساجد کمانه بشیر خوږی جی یو بس ما اوس وی جی ایم ټی خپل ځان ته سوې ما جی نو ما سره کې پیزه بشیر او جی او بس دا ته یو مشمون کې ګران مو پېښ وی جی او د چې بس جی د سکه کوم چې د بس اور سم ما سره دی لکه نو بچی ته هم خوږی دی خدا کم چې بیمار دی کنه نو ودا ډېر ګران دی جی د چا وړې وړې خبرې ځکه لورم کله ماته سوې کله سوې پېښ وی جی بس اړ اندر شم جی سوې نه شم پېګې بیفې بس الله تا دار څه پته لګی جی فیفه اوس د په علاج باندې کوم خرچه کیږي نو تقریبا سه 15 درش لک روپے پی لګی کم اس کم او جی دغه بہت بدلی کنه سوې ډاکټر جی ډاکټرانو چې کم اس کم ته دی کنه دلته زمونږ یو مرګر دی اپ کې خزو له ګورده ور کړی دا غد خپل وینا دا چې کم اس کم ته لاړ شي د دې ماشوم علاج کی ماته خپل شي کال مخ کی وینا کړو او چون کی ما سدان اساسا نه وګان چې زته لوم کنه نو ماته چې ته زی کنه کم اس کم ته بدرې سلو مې شي د ماشوم دا چیک اپ سره د سلو مې شي کم اس کم ته تیرې ته بل ته ځان د زی غم کې د خورا غم بکې د یو مې شنه مستنه کنه د درې کال خو د وشو کنه سلورم کال د سٹارټ شو نو آیا استاد مخکې ډاکټر نه سوي د ته خدای ته کډنی سنټر کې دوی کنه چې د علاج موږ سره نو نشته استادونه استی نشته چې تل تک لاړ شو دا که په اوجی زمونږ د سې کنه کم اس کم چې درې سلو مې سړی تیرې کنه کم اس کم چې کم اس کم د سړی سره پیسې کنه دی ګرځي لوبي کوي کنه بس نه دی اسې تقریبا وګرځي را وګرځي خو په دې نیم ټیم کې چې راشي بس مور ته وای چې په دې ځای مې درل کنه او دنه چې کم یو ډډ ګورته را مکمل کنه هغه ختم مکمل وي سره بل چې کم دا اسې لګ کار کوي کنه نه پاره کې پیپ هم دی او دا چې ماشوم سره ټچ کنه نو دی به درې ورځې پروت دی د درې ورځې بیا پروت کم اس کم بعد بیا ول خدای شته ته ته ویم چې دی په ټیم کې شپه کې کولر اوبس کی وا دې کم اس کم شپه کې لاس پیر کرا پاته شپه پیر تاسو شپه خوب نیست او زمو اباز جی واسه وزه ته سویم زه خو لا بیا م بده ماړه ته د مور له سلام کوم لکه اوسه درود ان تکلیف تیر کی او بیا اوسه د شپې ان تکلیف تیر کنه نو وبم له ځاته خدای شي زم ما سره ملاسې په بیٹ کې کنه خو جی وی دا جی اوپر اور نه زبدا ما یړې وخت کناري کی جی چې سو کوم اس کنه او دې د قشان لګاتار وبس کی د وبزيات د شپې دې سکي جی د شپې دې د مونږ د ویان ورکو د خاص کړي د دوه قسم د ویان دي هغه مونږ د شپې ورکو د لګنه نو پاره باندې باندې پدې ټیم کې درا جوړ نه دی په اپدا جی ها دایو د اوځي کنه دا ماشوم دې سکي کنه چې جی دې کم اس کم لګ موتیا دې خدانه چا جاری دا جامې غونډې لندې شهر څخه لندې شي څه خبر ټول شپه په لرزانی هم بجی بس مې اسو مې دې ته مې خلک باندې یو روز یو ټیم کې امه تي کنه خو زه چې ورس شپه تیری کنه جی بس تاسو سره سو مې جی کمال په دې کار کې بار ډلې کی دې ام کار ته مې سوي چې اوس د غبار د دکان کې مرګ ته وي ته په 300 روپیا روز باندې کار کوي کنه نو ما ته زه دلته 200 روپیا روز زه په ام دې 200 پروت يم زم چې دا شي کنه چې داسې زما د کنه دغه لار وایي کنه زه کارونه الله به پیدا کنه کمال ته دنیا څنګه ښکاری
ساجد کمال تا صرف او صرف یو سی زیادی اغا د محمد عزیر کمال سهرا خاطر ته دا په پونه لګی ها دا وته لګی دلی د دې خرچه دا کم زنه پورا کې دا هوټل ګران دی با جی با دام بس تاسو زو ما جی بس برابرۍ کې بس روډو تقریبا په سلور پینرو د پسو ته یورین بیگ بدلوم دا په خپل دا وته تقریبا بس کې پیرا بدلوم پېښوي باقی ګولې دی دوی دی وسالې برابرې کنه او بس یا کم غټ کار دې ته علاج دا کنه چې کراچۍ ته بوځ نه پړل لوي ارمان دي سبا خیر کی دا مو ان شاء الله جی دی نیو لایف ری ہیب اینڈ سائیکیٹرک سینٹر پاکستان میں پہلی مرتبہ نشے اور نفسیاتی امراض کا کامیاب اور مستقل علاج انتہائی کم مدت میں ریپڈ ڈیٹاکس کوالیفائیڈ سائیکیٹرسٹ کوالیفائیڈ ڈاکٹرز کلینیکل سائیکالوجسٹ پیرا میڈیکل سٹاف کی زیر نگرانی مکمل گھر جیسے ماحول میں کیا جاتا ہے زیرا ایجویا ٹی وی کے وقت کا رکھا ٹی وی کے وقت کا رکھا اور بس بیا چکا ستا پروگرام ہو جی کنا نو ٹی وی کے وقت پل پروگرام کو رکھا ٹھیک دا کنا ٹھیک دا اور موبائل کو رکھا نا سما پروگرام دے بگیچہ دا کتر دے کنا کتر دے اور بس بیا بدا تزامہ پروگرام ہونے کے خان جدے پاک اخپل خبری ہو کی مامور آگلے دے ماموی کنا زوبہ کراچہ تا پیشوی او ستای راجم کی گار سبا کی ها تب اسکول تم زی سبق نام زی پیش گنا او ٹکی گم او بیا بیٹا رقلم بوزی پوجی ان جوڑے یہ پیش پوجی فوخت گنا او جی جوڑے یو پوجی ها جوڑے گی بو پوجی ها ماشاءاللہ مڑ تا تا چلو گت پولیس تلاڑ چھا ها پولیس نہ دیکھا ولی ستا پوجی خوچ تا پوجی جوڑ چھا شاباش من بعد وقت ته دم وي چې دا ویا نه ځلته کوله کوم پلته دې دلته پورتو سر شي ما دې داجی ته ما د وی سره پاره کې نا تقریبا یو وخت نه شو ان دې وبخ شو په پونه وتا بولم په پونه مقصد وي مونه بس لر کې پر یا پټی کې یا باندې ټیکې دا دې خو دا دونه پخې پخې خبرې کوي دې داجی پخ پله کوي واس کنه نو جو نو بس زم زو والله ته درس پاته لګي کنه جی بس ته نو جو زا ان شاء الله دې بخوده روح کې خان محمد عزیر کمال دا کمال عزیز زوی دی بلا دوایانې او د یو کاغذ نه ما د یو کاغذ به د ساجد کمال په دې جیب سمې لوبې کړې صاحب پیش وې او یو کاغذ چې زه تاسو داسې کوم کنه د یو کاغذ به د ده د جیب سم امتحان اخیستی صاحب او د هسپتال یوه یوه چیټې به د ده دا خوب سم حرام کړي پیش وې د د سره تړلې د علاج معالجې هر پاڼه به په د سم سر ګرځولي ساجد الله به خیر کی آواز اوچتو او ستا نمبر چلیږي په دغه نمبر به خلک تاسو سره رابطه کوي دعا د رب ذوالجلال نه چې د محمد عزیر کمال علاج وشي او ستا د کراچۍ سره سبیل جوړ شي او ته لاړ شي او د ده علاج وشي دا ګرده وته بدل شي او د سر په خندا خوشحاله راشي په غره ده ته پیپ نه لګېدلې او داسې شپې د خدای پتا راولي ساجد کماله چې دا زبرګي دي څوک پونري ټیک ته کنه چې هغه شپه په جڑا تیر نه کې او په سلګو تیر نه کې منګم د دغه ورځ د دغه شپې ارمانی چې پتا دا سخته رانی شي صحیح ده دا هم غواړو چې ته کله کار روزګار کې او په سلور سو روپے کې تو بس تغفار چې تا باندې خپل روزګار هم بار او بوج نشي صحیح ده کنه الله دا جڑا نه لري ساته او کوشش پکو صحیح ده کنه کپاړه دي سی وی نو دا وخت کې مړه لګې درته سویل غواړي تاسو شکریا ته کوم تاسو چې پهلنګ وخت تنگ وخت کې مال را لې جی وس دام دا مال په اړه څه شي تاسو بس او څه شي کنه او په دا زم د نور کته خاص کوم کنه چې کم اس کم د ماشوم مې د پړل مې ارمان چې دی بوزم او کراچۍ کې ولې د علاج کوم کنه باقي مر جون د الله په لاس کې کنه اګه مو سن شو ویل کنه او زم چې د ماشوم دا وړي وړي خبرې زه اورم کنه دا ماته روزانه ګنټه پسترېږي دا خبرې کنه نو دا راځي وینا مې تر
چه ماست دباست کاماس کم دان اوت ریگه چه کاماس کم نامشون زب بوزم کن در ایلا جوشی در ایلا مربانی میجاد دانالو نوستا سوی در ایلا مربانی وزیر کمانا بچی ویزار پیو لاسی پی پونی ون پا بل لاسی والا لاک ویزار بلد دی کننو بلد دیر دی پی پونو کنا اللہ دی اخلاص کا اللہ دی اخلاص کر دی پی پونو دیر دیر مربانی نا جزاک اللہ چه نا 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 چه اس کم نا بلا اللہ دی جون دی لرا خود رستا بچی روخ کا دا محمد عزیر کمال وړه وړه خبره پلار ته ودرېږي او پلار یې وړه وړه خبره ځان ته ودرېږي د بچی دا د مخله دا پاخه پاخه ارمانونه دا د دې سړي متا ده دا سړی غواړي چې د بچنګې د سا واخلي داسې به هم راځي چې څوک په 400 روپۍ باندې دا خپل ورځ تمام کړي د ده په مخ او د به مخ راغلي دا ګنجوالې ډېر څه بیانوي زما په خیال چې خبره زما بالکل ټیک ده چې د چا پرچر خلک تماشبین دي څوک د چا د مخ سحرو ته نه ګوري چې لږ وګوره چې د پلار د کمو کړمو سره مخ دی موږ هم غواړو چې د ساجد کمال زوی ښکلی ژوند تیر کړي او د ژوند خواږه ترلاسه کړي الله دې وکړي ساجد کماله چې ستا د ارمان دا پوره شي ستا بچی دی او صحت تا ته وګرځي الله تعالی ستا سخت آسانه کړي ډېره مهرباني.